أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يشوي آياتك الله تبارك وتعالى متاسطا مدینی منوری یو واقعہ بیان کړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو پیرا یو صحابی دی ګلو هغه علاقی ته قبل ستا سو واقعہ ورې را نګو کې هغه علاقی ور خلکو دې استقبال کو خله ګندې په یو نشو چې ګوې کې خلک ما په سر وتی دي لہذا هغه واپس راغی نبی علیہ السلام ته فرمایل یا رسول اللہ معلومی کہ اگر کلی والا مرتب شوی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ہوئے لاشو خاموشے کے داغی معلوماتو کہ آیا التا آزان کی گی نبیہ کو معلومی کی مسلمانان دی اور بیا قطول ہوا کہ خاص ہوا لیرہ خو لیکن بیا بکی چکل جہازونو بکی دو اندہ منافقانو غٹا بد صفت بکی بیان شو چی صحابو و جہازو گٹو یو میدان گئے واپس بخل کری تر آروانو دی ظالمانو بعد بھی بیانی پریشان اکلے ورطا ویگوئے کہ صحابو مڑا شوی دی اگوئے کہ جہاد دیلل دنعوذ باللہ اگر کہ دارنگے دارنگے بیبیانی بچی دارنگے داغی والدینا سے بھی سبے پریشان اگر اور جگر اب آگی تو امن رسی دو جہاد بے اگر تو نگوئے کہ داغی الٹا خبری بے کولے حالانکہ اللہ فرمائی اے دے نبی علیہ السلام امتیانو سو کورے چی تاسو تو دا خبری یقین لے کر آگئے تاسو مخ کی خبر امن نشر کرے قدی نشر کور اگانے کرے خبر موزم بیکھا روا اور خبر سید روا تا دروگو کے رازی اور دروگو رے گناہ کبیرہ دا یا اللہ فرمائل کدی تم دلی منافقان دا خبر نبی علیہ السلام کرو رہے ہو یا عالمان تا مراد کے صحابہ جی تو آر صحابہ نبی علیہ السلام بدی خبر پوئے دو نبی علیہ السلام و سلام دا آگی تحقیق دی تو بیان کرو اور بیارا رہا اللہ دیر زبردست خبر ہو گرا یہ دا نبی علیہ السلام امتیانو تاسو تمہیں دیر روی احسان کر دے پتاسو میں دیر روی احسان کر دے چہ تاسو تمہیں اسلام در کر دے تو آگی خبر رہا کہ وہ مگر اللہ پاک دیر روی احسان کر دے اس کو مگر نعوذ باللہ دا بل یوم اسلک کی پیدا ہو بل مذہب کی سمر گئے کہ پریشان ہو گئے کہ اثرت پر ٹوٹ مرتبہ ہو برباد ہو اللہ ان کا سمر زبردست احسان کر رہے کہ اسلام میں را کر دے دیے قرآن را کر دے اللہ فرمائی کہ تاں میں تاں سبان احسان نہ کرے نہ میں تاں سلے اسلام در کرو اور میں تاں سلے قرآن در کرو تو تاں سب ہم دے شیطان پر لار ہو گیا روان میں لگا سنگ کہ یہود اور نصارہ دے شیطان پر لار روان میں اس باقیم آیت مبارک چما تلاوت گا تبھی آیت کی اللہ فاظ مونگو تاں ستا دا مدینی منوری یہ جہاں چکا بدر نبی علیہ السلام جی کلم مکی مکرمین ہجرت کو مدینے منورے دا پتہ سو تفصیل تلور مسی پار کی عمر دا تو دی بدر شویری دو ہجرت بانی دا گئی نفس بیا احد شویری احد جنگ دری مہجرے کی احد جنگ شویو نو احد جنگ کے گروش تا سو واقعی طول ہو رہی دی تو بازی صحابو بکی کوئی کہ معمولی ہوندے کی شکست اللہ آئی تو ورگو او بلی غرض بانی جی کوئی کہ نبی علیہ السلام دا خبر نا مخالفت راغلو اٹھوڑا واقعی بتا سو تیاری نو گوئے کہ بازی روایتر کی اویا راغج بھی بازی کے کم ہو گیا تم راغج بھی صحابہ شہیدان شو حتیٰ کہ نبی علیہ السلام بخل ہم میدان کے گوئے کہ غاہون مبارک دارا شہیدان شیو اور ایک تکلیف ہم گوئے کہ رسد لو بدن دے نزا جہاد چکلو شو اور بیا پاس ہوئی چلوی نفس اللہ پاس فور ہم صحابہ میں نسی گوئے کہ جھوٹے سے درا ہوتا ابیا میدان کے کلک ہوئے دے نگوئے کہ صحابہ لوگ ہوتے کیوں خوٹول کا پیرانے بیا اس غلو نزا جہاد چکلو بیا شو نبی علیہ السلام ہم زخمی ہوں احد میدان کی ابو سفیان جی کے وکیلہ مسلمان شوئے ہو دا مشرکان اس سے پسالار و جرنیلو د جنگ ټول اسباب ورته یاد وو چې په کومې طریقې باندې به راتاویږي په کومې طریقې باندې به حمله کوي ډېر لوی سپهسالارو د اسلام ته راغلی درست نبی چې کله واپس لو منډې والې اوس د مدینې منورې کوم مدرسه راغلې دې وګورې نبی علیه السلام دې ته اعلان کړو ای ابو سفیانه اوس ژوند کې مونږ لږ پریشانه یو معمولي وته کې
اعظم تکلیف والا حالت کے انضمام صحابوں کے شہیدان شو اے ابو سفیان را روان ذوالقعدہ میاش کے بعد بدر میدان تیار ہو دفتہ بدلے لے گی نبی اسلام علیہ کے چیلنج ور کو اگر بالکل خلا موں ہم تیاری کو ذوالقعدہ میاش کے بتا زبان راجو او بدر تو راجو انا کہ دیرا مکی بدر جنگ شو اہد بیم ہجرت کی شو او بعد ہجرت دریم کالو اگے تبیا دوں گا کتابوں کی بدر تو غرا ہوئی لن دادا جی صحابہ کرام کو ترال مدینے منوری کونو تا زخمی حالت کیو تو چاہ لے سنو گئے کہ پر ایک لیشے ہو چاہ گئے کہ پخفی بانے کی ضرور نشے ہو لنڈا دا چی وقت تیرے دو تیرے دو تیرے دو او دا میاش چکا لگالا ذوالقعدہ اگی سرے گوئے کہ وعدہ شوئے ہوا کافران سرا نبی علیہ السلام کے موجودہ ملگر صحابہ تا ہوئی علیہ دا جہاد دبارا تیارے ہو گئے نگوئے کہتا کہ خلا فلا کمزوری نگوئے کہ صحابہ تا غرہ دے رہے دیشو چو گئے کہ دا منچہ اطلاع ترے دے چاہ رور ترے دے چاہ زوے ترے دے چاہ ماما ترے دے اویا صحابہ شیدان چھو نگوئے کہ خلق کے معاملوں کو تکے لگ کمی کو تکے مصدوش شی مشاغل پہ رونا کو نبی علیہ السلام دا جہاد اعلان کو دیتا اگئے کہ چاہ گئے کو اللہ جل جلالہ فوراً آیت نازل اے نبی علیہ السلام اس طاق عزیمہ صرف ترغیب بیان ہو لی اس طاق عزیمہ صرف تبلیغ کو لی خلق دا اس طاق علیہ السلام کہ اے نبی علیہ السلام ہدایت گرے نہ دے اس طاق علیہ السلام کہ بالکل ہدایت نہ دے تو گئے کہ ذریع خبر ذمہ وار نہیں چکت ورے جہنم تروان ہوئی تو بدی خبر ہم ذمہ وار نہیں چلاکت بخا مہا جنت ترسو اس طاق صرف ترغیب بیان ہو لی اللہ تو مستقل قانون بیان کو اے نبی علیہ السلام کہ دیس طاق صرف نزی کہ آواز میدان ہو بدت ہو جا اغیر سے بدی کا موعدہ کر رہا ابو سفیان سرا اغیر روان دی بیا تو دغه کې بیا څنګه نوشه ابا مې تاسو ته هغه ویلې وا نبی اسلام کوی کې بیا فرمایي دو د یو میاشت په مسافت باندې الله ما ته روغ را کړل او زه واقعي مسلمان ته الله روغ ور کړل تاسو کې خیال کړی بار ولګو کې څنګه مسلمان ته ملګری هغه خو دې څه خيريږي یره نه دی چې په خاطر کې دې خلق وې دې خلق علي علي دا مسلمان خپل روغ دی خلق خيريږي زه به دې پته چې به دې قرآن دې حدیث دې او چې کله مسلمان په خپل شان باندې ولاړی مسلمان کې ګره قرآن او حدیث او دغه اسلامي احکامات باندې ولاړی دي پور کوفر باندې لیکي قرآن دی ګواه او چې کله مسلمان داسې نو بریږي دي کوفر دغه موږ باندې روچت شوی دی مګو کې بار ملګرو اټو خلک زموږ نه لري چې دا مسلمانان دي دې خلق الله علی تو کوم الله علی نه وګه کې مسلمان سره خپل روح دی بیا هغه کې جهاد نه شوی الته کې مفت کې الله تعالی کله میدانې هغه بدر سوغلا ورکو خلې کې چې الله تعالی کو دایت نازل کو اے نبی رسول الله عمر یې ستا سره او د میدان کا کتا سره صحابي نوزي تزا حضور فاضل السلام قسم خپل صحابو ته زمای الله تعالی قسم اغه ذات چې زی پیدا کړم زما سره هغه به اختیار کړه کله چې یو نو زه به دې میدان بدر ته ځم او زه به یو واجب په واجب غیر سره جهاد کوم الله زما مدد کوي یا بیا صحابه تیار شو او یا صحابه نبی صلی الله علیه وسلم تیار شو ونه یا رسول الله ته سیوا دی پرې کوي لا ولیکن اغه دې بیا کافران را نلو هغه کې مست کې لا بعد اغه میدان دي ته ورکو اغه لا بعد کوله واقع ذکر دي فقاتل اے زما نبی علیہ السلام فقاتل تو جهاد کوا فی سبیل اللہ فلا رضا اللہ کے یواز پہ یواز دیتا وہ ہو رہا لا تکلفو ذمہ داری نشتا اے نبی علیہ السلام بتابانے الا نفسك مگر تابانے ذمہ داری صرف دخل زاندہ ہاں یو کارو کا فحرد المؤمنین صرف ترغیب ورکت صحابو تا دا جہاد تضائل ورکا ویان کا چبا جہاد کی یو سبا یو ماخام دا اللہ فلا رکے اے نبی علیہ السلام اللہ غضبتن فی سبیل اللہ اوروہا خیر من الدنیا و ما فیها مشکا شریف روایت میدان جہاد کی یو سبا یو ماغام دا اللہ پلا رکے دنیا و دنیا کے چھ سمر سے دی ویدہ طور کو سوید اللہ پر نور کی آگا اگر کی راہی سواب زان لدے آگا میدان جہاد کی چھو مجاہد پلا رکے آگے تبل کل نرس فقاتل اے زمان نبی علیہ السلام الجہاد کوا چی سبیل اللہ پلا رضا اللہ کے لا تکلفو ذمہ داری نشتا پتا بانے الا نفسگا مگر تابانے صرف تخفل زان ذمہ داری دا او تا ته امر دی نه هغه ته ځه وحرض المؤمنین ته ترغیب ورکا المؤمنین دې مؤمنانو ته ورته صحابه دي علی الجهاد و جهاد باندې او ورغبهم به دین جهاد پر مینه به راغا او انسان چې فضائل وری او انسان چې ترغیب بیان شي دا انسان کې جذبات په خپل راځي اے نبی علیہ السلام له دیو ته جهاد فضائل بیان کا یا نبی اسلام چې جهاد فضائل بیان کا او یا صحابه دي تیار شي اکه الله خبر دی کوي مجھے گئے نبی اسلام کہتے ہیں واجب لالی دی پھر میں ارادہ کر رہے بدی خبر بانے چھتا کا میدان بتا تو یہ واجب پاتی کی گی کافر اس تاخوال ہم نشی رہتے آگا خبر اللہ ذکر کے عاص اللہ ہو دیر نیز دیر چھ اللہ پاک ای یکفا دا چھ اللہ پاک ملکڑی باس اللذین جن دہاغے کسانونا کفرو چکم کافران دی دی بتا سر دی پھر جنگ نشی کولے واپس پدی مکی مکرمی تطخ دی عاص اللہ ہو ممکن دا قریب دا دیر نیز دیر ای یکفا دا چھ بند کی اللہ پاک باس اللذین جنگ ہغی کسانونا
کفرو چې کوم کافران دي او الله پاک مجاهد سره وعده ذکر کوي ته مجاهد سره الله وعده ذکر کوي کته میدان جهاد ته وته همدغه ذکر و همي چې کافر بچره تا خور نشي راته اگر هغه ما درسته مدد دی وایي کې تاسو زما مدد دی مکه الله پاک د کافر خبر ذکر کوي والله وشد الله ډیر زیاد سخت دی بسن په اعتبار د جنگ کولو سره پوهېږي الله تا ته خپلې فرشتې رالېږي والله وشد الله ډیر زیاد سخت دی بسن په اعتبار د جنگ کولو سره منهم د دې کافرانو نه واشد تنکیلا او الله پاک ډیر سخت دی تنکیلا په اعتبار د سزا ورکولو سره که د دې کافرانو نه تاسو سر وو او دې مړ کړو ډایرکټ دې خلکو لپاره جهنم دی والله وشد الله ډیر زیاد سخت دی بس په اعتبار د جنگ کولو سره واشد تنکیلا او الله پاک ډیر زیاد سخت دی تنکیلا په اعتبار د سزا ورکولو سره دې کافر ته به الله ډیره سخترینه سزا ورکوي مئی یشفا شبادن اوس نبی صلی الله علیه وسلم خو چونکې جهاد فضائل بیان کړل او د جهاد ترغیب بیان کړ دی الله پاک راته ووي چې که ته یوازې هم لاړې دا بیا به بدر میدان ټول په یوازې ستایي او دوی صحابو له صرف ترغیب بیان کړ نبی علیہ السلام ته الله پاک بل آیت نازل کړ اے نبی علیہ السلام د نیکې په کار کې د خپل روح مسلمان سره مدد هغه ملګري چې بیا نیکې والا عمل کوي ستا به کې پوره ګویا ګرځې دیو جن یو کس په نیکې باندې راوستل یو کس په موږ باندې راوستل یو کس په درس قرآن باندې راوستل یا هغه څومره چې راځي ستا به کې پوره ګویا ګرځې دې آیت کې مسجد ټول قانون بیانې دغرنګه د ګناه ماحول ته دعوت ورکړه یا د ګناه داسې یو آله دې تیار کړه هغې ته دې دعوت ورکړو یا د دعوت ته ورنم کړو خو تا د ګناه داسې یو اسباب تیار کړو هغې نه بس چې دا ګناه څومره کسان کوي د هغه ځان له ګناه ده ته به کې مستقل هغې ګناه کې د قیامت پر ورځ به کوی کې کېږې دیو جنې به احتیاط کوې دې آیت کې الله پاک شفارت یادي اے نبی علیہ السلام دې صحابو ته شفارت وکړه درخواست ورته وکړه چې ګویا کې میدان جهاد الله ته ګوره ډېر مقبول دی میدان جهاد کې ستاسو یو سما یو ماغام ډېر الله ته خوښ دی راځئ بدر میدان ته ترغیب ورته بیان کړو اے نبی علیہ السلام ستا د انیک شفارت دم نیکی دا او اے نبی علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیانو کا بب شفارت تشا کول چوکس غلط کار کر دے او بیا اگر سر مرس تاکی دا اگر مچی دیسے گناہ کی بہت سر قیامت پر شوی گی اپا دی آئی کہ اللہ پاک انت قانون بیانی سوک چکنے کے شفارت کی سپل رو مسلمان سرا یو جے کہ مسئلہ مسلمان دے قانون بھی عام دے جواز بدر میدان سرا نہ دے دی زمانہ کی بکر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ بلا مستقون رو بسکی پزرگون و حدیث پکے روڑی دی اور پزرگون و مسائل بیان کر دی یہ حدیث مبارک دی اشفعو فلتوجرو د مسلمان مور په حق کې تاسو شفارت کوي یو ملګری دا مطالبه وکړه زما په ځای کې شفارت وکړه او تاسو یقین دی چې دا ملګری نه په حق دی حضور پاک علیه السلام فرمایلی دی شفاعه تاسو د مسلمان مور شفارت کوي فلتو جرو تاسو ته اجر ورکوي شي هغه کوي چې هغه تاسو په شفارت باندې غبط شو ولیکن تاسو چې یقین دی یو ځای کې مثلا مسلمان دی او قرضدار دی قرض ګډي زیات او تاسو هغه څه پیژنئ هغه څه وایي هغه څه پیژنئ وے کہ اگر وہ ڈاڑے شی تاکہ اللہ کا قدیر ہے جر کر کے وہ جتا تھی یقینی کہ وہ گتے سر وہ کہ دیو خلاص بند ہے اور وہ تو نہیں شی ورگوڑے دیکھ اللہ پاک تھا مستقل اجر کر کے دارن دی نہ ماسی وہ بزرگوں مسائل لی انسان تو یقین رہے کہ بھائی پولیس واٹے بھی صدا کا سوچت کر لے دیکھ کر رہا تھا میرے کو ما تو یقین نہیں اور اگر بارے کے دنیا شفارس کو بالکل تاکہ باجر ملاوی گی اگر یہ گناہ ہے دارن دی نہ ماسی وہ بزرگوں یہ ہوگا سو کہ خلاف نہ کرے اور دارن محلے کے پھر اپورٹ سے چتا خلاف کر رہا تھا یقین نہیں کہ بھائی ما دی ہما سر گل جا گئی ادی وقت تک لانا لگ رہے اور نیک شفارت دا بہا کیوں کو بالکل تاڑا باجر ملاوی گی اور دین ما سیوا چتا تو یقین دی جوئی یہ کس دا کار کر دے قتل اور بیا مردی وین جی دا کار نہ کرے لگا سن جے اگر تو قتل وانے سزا ملاوی گی سن جے اگر تو قتل وانے گناہ دا دا کرنگ دی شفارت کتا مگا تو گناہ کے ملاوی سے تیرا سیا تے بڑی گی دا رن دی ما سیوا یو کس لا کرے دا تا دا یقین دی چلا کرے دا اور تو دا بہا کی شفارت کرے جی گلا نہ لگڑے جے بھی جنم او خو یقین دی دا اگر جیسے کہ قران پتمش پاور شپگم جی باہر کے ورگل ہے چہ دا غل بلا سٹ کی او قران حکم دے دی چہ گناہ کبیرہ دا او تا تو یقین دی دا شپ بارے تو کو نہیں رکھنی قیامت پر دے کہ دی گناہ کے اثر برابر شریک دی کہ غالبا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ واقع دی گلے نا تو حضور پاک علیہ السلام زمانہ مدینے منورے کی وہاں اغلا کڑے وا اغلا غل بلا کی شپگم جی باہر کے بتا تو راضی حکم داری کہنیو پر اغلاو کی دا قران فتوا دا تبھی مڑوان کتنا سے لاسو ہے لاس باغیر کنڈم کے حکم دے قران دار کو دی نہ پتہ بیان ہوا ہوگا تے اگے سخت سے کما دا دت دی گٹے سرو ہے حکم دار پدرے دے تے بیان کر اغلاو کو قران فتوا دا اس تے گس لاس مگر کرے لیکن اب دی کنڈم او شریعت کو جانے ظلم نہ کی دا ہو گئے کہ اللہ فل قانون نے جو ابھی خوراک پکمی گئی اس کا کو پکمی گئی بل بل چاہتا ودی محتاج
او وای ګو د سماده وسنګ کې به تقریبا انسان ته راځي او قران دا فطور کړل چې په غلی او پرغلا او نه تاسو د خیل ازو واخې دی دی بیا چې غلا او نه مې کې تاسو د خپل وای کې واخې په درې اندر چې بیا غلا او نه بیا دې کس لاس مو واخې کوم څه لورم دې بیا وکړه دا خیر په دې مو واخې حتی کې چې دا یو خیل ازو کې شو مړون سره او دا د سپې د ازټې تر د کښوا او دینه باندې په درې اندر بیا غلا او نه قران دا فطور کړل تاسو دې په جیل کې واچې حتی کې یتوبا او یموتا یا بدی بس پری حال کی توبو بس چما استین بس چر دے لگا رہا کو حتا جی کہ نو نو لگی گی او لگا رہا کو تجیل کی بدی وفات کی گی تک کریں گے بطور عبرت کے علماء لکھ لگا کہ مدی خال کی بدی جنازہ کی شرکت ہم لگی چما شروع یری گی چگو کہ سال امام دا سکارو کو عالمان دار نے کہ مدی خال کو سماج جنازہ نے انکار کی نو مدی نے منوری کی وی جنازہ کھلا اوکلا حضور پاک علیہ السلام دا چاندے کھلا جی کھلا اوکلا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ وچ کہ محلے کی جنازہ کھلا کڑا او خلک به گواہی ورکړي او هغه غوښته خپل باندې قرار کړی دا څه وایي بیا اوس یی میدان دی اګه او هغه پردې له حاصل سره اګه رنګ لاس ورکړي او صحابي له حکم کو لاس ورووه دا مول وانسا د زنانو نارینه حکم بیا یو دی نو دې دوران کې هغه خلک چې خبر شو اګم راکی ولا د کوم رسول چې اخلاق کړو نو هغه کبیلی کې او صحابي د اسامه بن زید رضی الله عنه هغه پوښتنه چې نبی اسلام پر چاره آیت لګي راشه د صحابي او درمه تک ای وشفارسو کی دیدی زنانا داغی وشتدارو نبی دیشی نبی اسلام تا خبرو مجی تکا صحابی ہے نو اسامہ بن زید رضاہو تا خلافتا نوا چپا حرام اسی زنو کی دچام چا شفارسو کو وہ جدا صلی بازی صحابو بھی او بازی امام سے پیڑی پپی لگو لی خو صحابی دی پتا ہوتا نوا نو راگ نبی اسلام تا ویچی بھی کرا زنانا تا سماس کرا بڑی را جارا بغی زوری پاک اسلام چہرڑی رسترا شو دیس جاد غصہ شوار خو یہ حرام کو بارکی اللہ قانون کو مارکی تو تمہارا صحابی تمہارا سفارش کے اور یہ رجب الفاظ ہوئی اور بیا گئے کہ ہم ممبر مانی رہتا کریں گے صحابی راجا مسلم اور تذیب بیان کو سو گن کے اللہ پر قوانین کے خلاف سفارش کی کوئی گدا سلی پتی گناہ کے اثر برابر شریک دی اے بلان کے خلق ہوئے کدی زنانا پر دی والی بھی نعوذ باللہ کہ رما فاطمی اور لگا کرے وا تو فاطمی میں ملا حال ہاں جس پر لوڑے حکم ہے ہاں بیان یہ واجہ دانے کی کہیں کہ فلاں کی دوبارہ وہ کمی اور فلاں کی دوبارہ وہ کمی نہ تو قران حکم عام دے اور یہ اعلان ہو اے سما صحابو کہ کم کارن داریں گے وشو تاسو بڑا غریب او مالدار داریں گے دخل او دفرری بر آیت دے سارے کہ دار آیت پاس جاتے لگا سن چاہت اللہ بن سوریہ بھی ساتھ لے لگا سن کہ کارو ابن اشرف ساتھ لے تاسو واقعی ہو رہے چھتے زنا حکم بے پیسو مانے خرسو اور داریں گے دین ما سوا حکم نے خرسو اللہ بھی تاسو کوئی کہ نیف کو نابود کی لگا سن کہ یہ یہود و عالمان اللہ بھی نیف کو نابود ہو یا صحابہ پتی خبر پوچھ اعلان ہوتا ہوگا وہ حدود کی بچر اندر چاہ شبارت نہ گئے حدود کو اللہ حد دے اغلا اکڑے گا بالکل وہ اغلا اکڑے گا چتا دے یقین دے اور چتا دے یقین نہ دے بالکل خاموشی اختیار کا شک کے نبیا اور شبارت میں گوا نبے کے نیکے کے مسلمان شبارت کو دان ایک والا عمل دے دارنگ فبدے کے دعوے شبارت کو چتا دے یقین کی بدی کرے گا اور بیا میں چنی رگڑے قیامت کا میدان کے باغ سے بالکل برابر شریکی مسجد نبوی چاہ زمانے کے دے وڑکوٹی جمعہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اعتکاف کرا سو رمضان میں عاشوا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اور حضور پاک علیہ السلام دا خاندان نندے کوئی کہ نے کیش بارہ چر کو پوری اللہ پاک تعالی اجر در کی اور جان کہ تا یقین دے چر دی پریشان دی اگر سر کوئی کہ قدموں نہ غسل اللہ پاک تعالی کے اجر در کی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مسجد کے اعتکاف کرا سے مسجد نبوی کی اور دروازے تھے وہ مدار سے وقف راغی تے مدینے منورے اسی دن کیو اور نبی علیہ السلام دے وقت وفات سے اشراغی نو کوم فلج کوئی گڈی راگی دی باجی وقت فلی باندې مشکلات دی اگر شکل نہ بدلے گی تڑی پریشان دی اصل کا رزداری یا باجی وقت کور سم مسائل دی انسان نے غم ولا اظہار کر نو دا وجہ تے نو راگی مسجد نے ملکی او گوٹ کی ناسو اگر تم کور کوڑی جمعہ دو نو راگی نو دس چلے اختیار کو فلی باندې کوئی گرمی دس چل کے ناس عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ چې دخلو معمولات نو فارغ شو نو جیوی کړه دی ناس دروازه تم دی یره دی وقت مسجد جمعہ تو ناراضی مگر ضرورت مند راضی نو داغه خواله ورغه غم زده چې هغه خواله ورغه په معلومی کې څه پریشانی خو راځنه دا داغه خپل دغه اظهار او بیا وځي ډېر پریشانی خو بس ما یې سره شو ما راشه به الله دې کوته ورشه چې کې الله پاک تامن خپل په دغه رحم وکړي راځه جمعه کې ناس خو څه پریشانی ده ګیر وی دې مدینه منورې کې مې وکړ څه هغه زمانه کې تراهین ده نانی دې استعمالې ده ان پی سي چې هغه وکړ څه چې هغه څه وی اورېر مې فور کې څه ضرورت ورته ده کې مې واغستي او هغه سره مې داروس نه نه دی شه وہنےتی والا روز رالا اور پریشان ہے اس طرح سے رہنا نہ کوئی کہ ہتا کوئی کہ وعدے خلاف بھی مرضی اور کوئی کہ یہو چتا ما سره واسم کلو نہ کوئی کہ بڑا قران ایتو تو گورو اور کوئی کہ ما سره بس کوش وی عبد اللہ بن عباس رضی اللہ عنہ تو یہ ملگری کا کہ جس کا فتوی ما راستہ شفارہ ہو
சித்தாசரபதி கரத்திலே மௌலத் தர்க்கினு வரும் மசூலிய சகோதரா இரவிதாக உபமாசத்துக்கு எஸ்தான் தாக உபமாசம் தாச்சு எஸ்தானுக்கு சரி எஸ்தான் பதில் வச்சோம் சோதரணக்கும் كلكم ان شاء الله ما تهكين بي يوم مزدوري وكم دي دلوقتي اخذ ان شاء الله بيتنا كي وفي اخبر بيسي حوالك استاذ اعتكاف اگر تاسو مسلو ور دي اعتكاف ولا كسر اعتكاف لغم بارشو دي پیزار دي دوه اسي بيسا اعتكاف بيقول ما تي شريف بدا بارال عبد الله بن عباس جن هو اعتكاف کے اور یہ مرغی تو مخا پکے گا زجزو اذا بس تا اگر شفارت کو اور ما شفارت ان شاء الله بني اگر تو پیجن عبد الله بن عباس جن هو چفر आवाज پیزار ஒரு மஸ்ஜித் நபாரு வந்தோம் நாங்கள் மல்கிற மாதிரி மசாலா போயிடும் சிக்கன பேசா இருந்தே தோற செய்யும் ஒஷுமா நபார் ஷூ நான் அத்தை சொல்லுங்க எத்தனை தினா பாசல் ஜியா ஹோதா விஜிபு ஒத்தாசு நோரி விதி சோக் தே எதிகாப் நான் அத்தை பேச ஜுமாத் நான் வந்தோம் எதிகாப் பாசிப் சோக்கால் பதி கதா அகர்தை எதிகாப் கதா வேதா ரோஜா மோமது வந்தி அவு வீட்டு சாப்பத் பதிக்க அதாமாம் தாப்பத் வரா சிவே சோக்க முடித்து எதிகாப் நான் வந்தோம் சொல்லாக நான் பாசு தோ எதிகாப் மார்ச்சோ நான் எதிகாப் போல மார்க்கு தக்கரங்க ஹுதூர் பாக இஸ்லாம் கபர்த்த இஷாரோகள அவர் மாதிரி கபர் சின் கிஸ்காரோ ரும்பிலும் விதமானவா இப்படியே எதிகாப் அது கதாரோ கருதும் இதே ஹுதூர் பாக இஸ்லாம் பஜூன் கே ஒரு திரி சோக்கிட்ட முசல்மான் இவன் ஹாஜத் பசரவாசோ அல்லாஹ் சோக்கி முசல்மான் தர ஹாஜத் கே அகப்பர் இஷாமரி அப்பாவும் ரசோ கடமுன வாகசோ அதே கடமுன வாரம் அகத்த சுகூன் மேலேசோ அதே கடமுன ரசோ வாரி அகத்த போய்க்கு மொழம் போடுறோம் இதே ஹுதூர் பாக இஸ்லாம் ஒரு திரி கபர்த்த இஷாரோகளா சிதாசி கஷ்டம் அல்ல பல்லசோ கோலு எதிகாப் சவாப் வருகி இவ்வளவு மத லபத் சபரி கருகுனு மாறி இவ்வளவு கால சவாப் ராகி எதிகாப் கதாஸ் பதரும் கருதும் குத்துபர சரபியானே தீர் ஜாத் குஷாலேஷ் நுகோ கிதாஸ் முபாரக் சாபரி பதி எதிகாப் பதி எசோ கருகுனு மாறி போய் அல்லாபாக் மால கோ கே தல்லசோ கோலு எதிகாப் சவாப் ராகி அவர் ஹுதூரி பாக் அலைஹி ஸலாத்து வஸலாம் முருதிரி வேதகரங்க இலால அகத் எகோ கிஷ பாரதுகு நுகோ கே பதி ஜவான் இமாம் சே பதர்குனு ஹதீஸ் திகிரி சிவோ கே முஸ்லிமான் சர மரஸ்த கோல் அகமான چیرتو تو مولت ورگا او دی وینور کو ان خام خام ورگے خام خام بگنیشتا نت صرف ترغیب بیان گے چہ گوے کہ تا مولت ورگی اللہ پاک تعالی مولت ورگی احادیث بیان اور یا فضائل بیان اور اس بدر والے میرے زور سے کرے چہ خام خام مولت ورگا نہ اس کو حق کے غوالی کرنے والی تو صرف ترغیب بیان ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام بی بی جو بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا داری یوی زوا داری نو بری رضی اللہ عنہا اور بی زوا تو بی بی عائشہ خپل بی زوا ذاتی دے سر بے پور کی مدد کو اخلی پخلی دارنگ دینے ماتے ہوا کارونا ندا فلاوین روا انہیں غلام ہوا اور مغیس یا صحابی دی مغیس رضی اللہ عنہ اگر تدا پلی کاشوی ہوا اور بی بی عائشی و تگوئی کی ورکلے ہوا نو دا چکل آوادش ہوا نو بی بی عائشی رضی اللہ عنہ غیت ہوئی روادہ نفس بی ماں زادہ کرے نو شریف اتو دوں دے کانون دارا چی روین زی دا گرنگ دا وین زی پہارت کی دا چاہتا وادشی اور بیا دے نفس دا مالک یا مالک دا آزاد ہوگی نبی ادا چا بنی کا کی چی ہے تے اختیاری دی بنی کا کی پاتی کی کیوں نہ پاتی کی قانون دے لاگے جان لا نبی بی عائشہ جے لاگا دے گلا نو بدی ری رضی اللہ عنہ بدی مسئلہ وانے کوئی دا وین جاوا اے بی بی عائشہ دوی یتا ہو آزاد دے گلم او تو مغیث بنی کا کی مغیث صحابی او زما خدا خو خدا چہ زت وی کر دی صحابی سر بنی کا کی وقت رے نہ والا تے خو نہ ہوس لن خو خدا او بی مغیث یو مغیث دا بدی ری رضی اللہ خو خدا او دا بدی ری مغیث اور خو خدا ولے گندے ہو بی بی ایسی ہو سرا وہ کہ وہ ادش ہو او بیا ہو پتہ رہا چلا ازادی تو نہ کو تو اختیاری کپا دی کی گل پا دی کی بی بی ایسی ہے جہاں کرا لا یہ بھی ہوتا تھا باقی پا دی کے تن والا یہ تھا پہلا پھکل ما ہوا دے کلے کو پا دی کی گل پا دی کی نو مولوی سے کلے پتہ لگا چلا ہو مانا گئے کہ خلا والی وزیر انا او پھکل دا گیا نو بری رے جہاں بڑی مسئلہ کرا لے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وجیدہ ورنگی یہ ہوا بی بی ایسی ہے جہاں کرا اس کو تھا سما پپوے دا چہ با اختیار کرا تھا جو بھی مغیث پر نکا کے پات کے دل نو نہ والا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے بری وی رما سر مشورہ دا حکم در تن دے اج رما مشورہ دا کہ مغیث پر نکا کے پات جنو گرے رما سی جما صحابین دی اگر جی کوئی کس طرح نہ دے بلے کہ لگا کو نکا کے پاتش میں نڑی زیادہ وفی یا رسول اللہ حکم دے کہ سر مشورہ دا بنا حکم نہ دے یہ نم تے امام سے کا مسئلہ لکھ رہا ہے فائقہ صاحب حضور نے کہ چتو تے کوئی کہ مولا پڑھ گا بنا حکم میں نہیں حکم ہو زمانہ لازمی فرض ہے صرف مشورہ دا کوئی کہ مشورہ دی پھر وہ خبر مانو پھر نہ مشورہ نہ مانو لازم ہو نو مزے نہ دا جی علی نا کوئی کہ سال پر اختیار دی
هغه دی وګړه غره ملاله دې دې په ډېر کې دا موبیل تا دې دې ځه پریشان دې ذکر له مدینې باندې ورګو ذو کې ګرځېدو بس په دې دې نو یاسو دا موږ الله یادو اته وایې هاي بریرا صحابي هغه شته دې وډه واګی ذکر دا دې دې په خبره وکي نبی اچي کړه پته لګی دا نبی رسول الله سلام دا نبی وکړه کړه نبی صاحب په ټوګه کې وته دا دې جناز صحابه مجلس کې نور خبرې وکړي اره کې موبیل په کې یو جستر اره کې یو بریرا به څنګه نارو مګله بریدا راځه نو دا ورو کې ورا سیخلې دا ذکر کړو چې بلمو کراله نور خبرې به کېدي نو صحابه دا دارنګ یو خاندول دا غړي وناسو اله کوم مخي سر کېشته کنه یا استاد چې خبرې به څنګه هر وخت به تاسو به ګټو کوکي هغه سره خبرې کولې امام سي پري مسله باندې موږ سره زبردست مسله لیکل او چا چې کوی کې تاسو چې شبارت کې هغه به ګوره حکم نه کې تاسو ته ما شبارت کوته ته کړس کې مولا کوي دا هغه نبی اسلام ګوري بریدا حکم نه کوي صرف شبارت یې وته کړی کدو په نکاح کې پاتې شوې ډېر زیاده وخی نو دې آیت کې الله تعالی شفارت سره خبرې کوي شفارت د مسلمان په حق کې دا نیکی او عمل دی او دا رنګه د مسلمان په حق کې د بدو او شفارت وایي دا ګناه او عمل دی مَن یشفع شفاعتن هغه ته چې شفارت کو شفاعتن حسنتن شفارت د نیکی بین الناس د خلکو په منځ کې یکل له وی د دې شفارت کوونکی لپاره نصیب و ثوابنا من هذا ده شفارت تو وجنا ده مسلمان په حق ده شفارت کو دا کو وحید او په نیکه باندې کو حساب کې کامل کامل اجر ده و من یشفع اگر ده کی شفارت کو شفاعتا سیئتا شفارت تو گنا ده شر مدینه منوره منافقان صحابه ته مزه مزه کله بدر کې دا اوحد کې اویا کسان نه نه نو کو کې بد شفارت کو نو شکم غلط لو اهیل زین ته سوال راوست و من یشفع شفاعتا اگر چاہتے شفارت کو شفاعتاً سیئتاً شفارت گناہ یکل لہو ویدہ دے شفارت کا ان کی دفارہ کفلن بوجھ بھئی دے قیامت پرز منہا دے بد شفارت دو جنا چرے گناہ شفارت سے والا کردے وکان اللہ عوضی اللہ پاک علا کل شین فہریو سیزبانے مقیتہ قادر ذات مقیتہ ومنا مقتدرہ ان په یو ځای کل احد بما عمل د قیامت په اعلان کې بل ټول قدر وږي چا چې د نیکه شفاعت کړی هغه ته د نیکه برابر چا چې د ګناه شفاعت کړی هغه ته د ګناه برابر بدلی به ملاوي کی وکان الله او دی الله پاک علا کل شی په هر یو سیز باندې مقیتا قادر ذات فقاتل ای زما نبی علیہ السلام فقاتل جہاد کا فی سبیل اللہ پلا رد اللہ کے لا تکلف ذمہ داری نشتا پتا باندھے نبی علیہ السلام الا نفس جا مگر صرف دخل زان وحرد المؤمنین او ترغیب ورکا دے مومنار تا فجہاد باندھے عسى اللہ قریب دا نزدیر چے اللہ پاک ای کفا تاکی بندگی اللہ پاک بحث اللذینا جنگ ہر کسانونا کفرو چکم کافران دی واللہ اشدو اللہ پاک دیر زیاد سخت باسن تیت باز جنگ کولو سرا واشد تنکیلا او اللہ پاک دیر زیاد سخت پیت باز سزا ور کولو سرا بیش با شفاعتن اگر چاچ شفارت کو تما دین بخل کو کی شفارت نیک یکن لہو نصیب منہا ویداد دی شفارت کو ان کی دفارا نصیب ثوابنا منہا لدغنی شفارت دو جنا ومن یشفع اگر چاچ شفارت کو دخل کو پمنس کی شفاعتا سیئتا شفارت دو گنا اگر شفارت چل شریعت میں خلاف ہو وَيَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا وِدَارَ دَي شَفَارَتْ كَوْنْكِ دَفَارَا كِفْلٌ بُوجُنَا مِنْهَا دَدَ غِبَتْ شَفَارَتْ دَوَجِنَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُقِيْتًا عَوْضِيَ اللَّهَ پَاكْ فَهَرْيُوْ سِزْبَانِ قَادِرَا صدق اللہ لذی سبحان اللہ وبحمده سبحانك اللہم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا بالجنة في القرآن اے رب کریم زمون دا درس قرآن تا تخبل دربار کی قبول و منظور کی اے رب کریم دا دیچے سمر ثواب دے سمر عجل دے تا آدم علیہ السلام و سلام نراوالو سبورے سمر مومنان جی وفات دی
اے رب کریم دا ټول په مغفرت ته امن نصیب کی، اے رب کریم ټول ته په دې وخت کې قبرونه منور کی، اے رب کریم ټول ته په اعلی اعلی مقامات په جنت الفردوس کې ورګي، خصوصا دا سونه ملګری جنازي دې کې چې د شام والدین وفات کی، مشران کشران رشتہ دار، اے رب کریم دا ټول په مغفرت نصیب کی، اے رب کریم دې وخت په داغي ارواح ډیر زیات خوشاله کی. پرون زمونږ استاذ محلي ملګری یوسف جی سے داغي تر ماما او بچو دعا کر کے اللہ پاک کی مغفرت نصیب کی، اے رب کریم مغفرت تامین نصیب کی، اے رب کریم قبر ال جنت باغ جون باغ تو کر دے، اے رب کریم طول کو اسمان دگانو تے صبر جمیل نصیب کی، اے رب کریم سمرے چنے کے والا اعمال بد دنیا کی کڑی دی اگر طول اے رب کریم بخل دربار کی قبول و منظور کی، اے رب کریم کم گناہوں دا دعوی نشوی دی انسان دے کمزور دے کم کمی پیشے جی ترا دے دے، اے رب کریم درہم دے کرم معاملے او سرو کی، اے رب کریم الوی سفر ورتا آسان کی، اے رب کریم الوی سفر ورتا آسان کی، اے رب کریم نو جو سونا ملگری مشران وفات، اے رب کریم دا ټول مصیبت نصیب کی، سونا جی بیماران دی کورونو کی دی کے پاس بتانو کی دی، اے رب کریم ټول تو صحت کاملہ دا خپل عبادت ته فار ور کی، دے ناس تو ملگرو بدو کی چې کم شری مقاصد دی کم ضرورتیات دی حوائج دی، اے رب کریم ټول د خپل خزانو نه پورے کی، دا سونا ملگری چې زمونږ مسجد تر راغلی دی مہمان حضرات راغلی دی تبلیغ والا ملگری اکثر بدو یونیورسٹی والے دی، اے رب کریم دے ملگرو دا راتک دا خپل دربار کی قبول و منظور کی، اے رب کریم دے تو کورونو دے تے بیانو دلی دے بچو دے تے والدینو، اے رب کریم تے حفاظت کی، اے رب کریم دی جے دا کم سفر کرے زم مسجد تے راہی دی، اے رب کریم دے ہر طرف نے تے حفاظت کی، اے رب کریم دا راتک کے خپل دربار کی قبول و منظور کی، اے رب کریم دی جے بکم غرض وانی بکم مقصد دے زم مسجد تے راہی دی، اے رب کریم آغا مقصد آغا غرض دی تے حاصل کی، اے رب کریم دا دا مسجد پیار وقت پا مال وانی آباد کی، اے رب کریم دا دا درس قران دا خپل دربار کی قبول و منظور کی، اے رب کریم دا ٹوٹے دعا گانے دا خپل دربار کی قبول و منظور کی. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.